دا زما د رب کلام دی، دا زما سره زما د رب خبرې دي. اوس دنیا یو خان او داسې مالدار سړی چاته ویه لکه څه لږ کار مې دی درسره یار وویل لکه راشه څه لږ ګپ شپ وړو. دی به په جامو کې نه خان راته ویلې پلانکي صاحب راته ویلي چې راشه ګپ شپ درسه لګوم. اے پلانکي صاحب چې دې دعوت راکړې بدو کړی ما. او قرآن دا د رب کلام دی، نو چې رب د چا سره خبرې کوي دا د هغه دپاره څومره خوش قسمتي ده. نو چې کوم مسلمان په دې خوشحالي ده، د دې ایماندارۍ نښه ده چې دی په قرآن بیانېدو باندې خوشحالېږي، دی په قرآن اورېدو باندې خوشحالېږي، دا د دې ایماندارۍ نښه ده. او چې کوم کسو د قرآن اورېدو بیانېدو باندې خفه کېږي، دا به بد لګي بوجی گنی، نو دا د دې ایمان کمزوری ده. شیطان په محنت کړی دی، د شیطان دومره محنت پی کړی دی چې دا قرآن نه ولړه اړولې، دا په یو بوج چې دی هغه ښکاري ورته، دا په یو بوج لګي ایمان چې دی کمزوری دی. نو الله جل شانو د دغه نافرمانه خلکو عمل ذکر کوي چې کله قرآن ورته بیانېږي دا ورته وزاچي، نو دې په نفرت چې دی هغه سی واشي. نو د فاسقانو دغه عمل چې د قرآن بیانېدو سره د هغوی نفرت سیوا کېږي، ځکه فاسقان فاجران چې د قرآن بیان کېږي نو هغه به چېرته چې دی له لعب کې لګي، بیهوده مجلس کې به لګي، نو هغه بیهوده مجلس کې به خلل پیدا کېږي. یاره مړه دا خو چې دی زمونږ دومره ټیم خراب شو، حالانکه یاره دا خو به دومره ټیم چې دی مونږ چېرته څه ډرامه کتلې وګوره، ډرامې ټیم یې رانه خراب کړو. حالانکه دا خو مونږ د کرکټ میچ کتلې وې، دا کرکټ میچ یې رانه خراب کړو. یاره آواز مې چې دی هغه بې بند کړی و، بعضې خو پکې داسې چې زه څه لږ لږ د ایمانی جذبه پکشته نو هغه آواز پرې کم کړي، بعضې پکې داسې چې هغه ایمان چې هغه آواز هم پرې کموي. مړه لګي یا به خپل کار به کوي. نو چې ستا ایمان تا د قرآن بیانېدو ته نه پرېږدي، د ډرامې د باندې نشي بندولې، فلم د باندې نشي بندولې، د کرکټ میچ در باندې نشي بندولې، دغه ایمان به تا پوری صراط باندې سچ دی پوری باسي، دغه ایمان به تا د جهنم د اور څنګه بچ کی. د ځان سره ته په خپل حساب وکړه، ځان سره په خپل حساب وکړه چې بیهوده مجلس کې مونږ ډېر خوشحاله وکړو، نورانی مجلس کې مونږ ډېر خوشحاله وکړو، او داسې مجلسونه چې کوم کې قرآن بیانېږي، احادیث بیانېږي، د احادیثونو ثابته خبره ده، داسې مجلس کې فرښتې ناسته کوي، دا د فرښتو مجلس دی.